ولسمشیز یو ټاکنې د سرپرست حکومت لخوا ترسره شي. د ولسمشیز او ټاکنو د کاندیدانو شورا یو ځل بیا د ولسمشر غنی د کار دوام د قانون خلاف ولی او د سرپرست حکومت د رامنځته کېدو غوښتنه کوي. دوی ولسمشر غنی له خپل صلاحیت څخه په استفادې په ټاکنیزو چارو کې په لاسوهنې تورنوي او وایي چې د نوموړي پر کارونو د نظارت لپاره یو میکانیزم رامنځته شي. د یادو کاندیدانو له ډلې څخه محمد انی فاطمر وایي حکومت نه یوازې دا چې نوم یې نامشروع دی، بلکې اساسي قانون یې هم تر پښو لاندې کړی. د وی راتلونکې ولسمشیزو ټاکنو ته دی چې ټاکل شوی په میزان میاشت کې ترسره شي د درغلۍ زمینه برابره کړې ده. یادو کاندیدانو د غونډې په پای کې د یو پریکړه لیک په خپرولو سره وایي چې د ولسمشر د کار دوام په هیواد کې د کړکیچ لامل شي. په دغه اعتراضیه نیاسته کې د راتلونکو ولسمشیزو ټاکنو د کاندیدانو شورا له ډلې 50 کاندیدانو ګډون کړی و. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د سپیناوی خپرون لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره راسره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی مطیع الله ابراهیم زی، د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی عزیز ستانکزی، همدارنګه د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی عصمت قانع. ټول سړي مشي بس بخیر راغلی. قانع صاحب، که بحث تاسو سره پیل کړمه، یوه لویه پوښتنه چې ځینې سیاسیونو مطرح کوي هغه وایي چې دغو نوماندانو یا سیاسیونو تظاهرات یا ناسته تر هغه پورې ونه کړه چې پاکستان ته لاړل، پاکستان نه چې ستانه شول له واره سره یې دا غونډه جوړه کړه. فکر کوئ چې د دوی دغه ناسته یا اعتراض پاکستان سفر سره کوم تړاو ولري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. که چېرته دغسې غونډې د بهرنیو په لمسون جوړېده، خو بیا دلته له اسلام آباد نه زیات به دغه دي بهرنیان ستا سفارتونه دي او هغه کولی شي، او دا خلک هم دومره هوښیار خلک دي. پاکستان پر ځای باندې دی په خطر باندې چې د یو غونډې د اجازتنامې لپاره یا د داخلي مسایلو کې د پاکستان رول ومني، خو په داخل د افغانستان کې په دې کابل کې 2000 سفارتخانې دي چې د پاکستان څخه ډېرې پیاوړې دي. دا خبره یو بابېزه خبره ده، او دا په کټ هم دغسې خبره ده چې د دې په ځای باندې سوی نیت ایجاد کړي، سوی تفاهم ایجاد کړي، یا د یو په متقابل پروپاګنډي ګزار په توګه باندې وشي، نور هېڅ حقیقت نه لري. پاکستان پاکستان دی، او دلته تقریبا موږ تاسو پوهیږو چې د امریکا متحده ایالات په دې اند دوی وایي چې ښاغلی اتمر هغه خبره تکرار کړې چې عمران خان کولو سرپرست یا موقت حکومت غوښتنه. دا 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 د عمران خان خبره هم نه ده، او دا د افغانستان د خلکو خبره ده. موږ انتخاباتو ته روان یو، په دې کې شک نشته، او موږ باید دا بحران د انتخاباتو له لارې حل کړو. د انتخاباتو حیثیت باید اعاده کړو. انتخابات باید یو پرستیج ولري، انتخابات باید حیثیت ولري، انتخابات باید د افغانستان د خلکو لپاره قابل قبول واوسېږي، انتخابات باید نړیوالې ټولنې لپاره قابل قبول واوسېږي، انتخابات باید لږ تر لږه له هغو څخه ډیموکراتیکو پروسیجرونو په اساس باندې وسي. په دنیا کې متداول دي هغه پروسیجرونه چې په دنیا کې باب دي. یو حکومت چې په خپله باندې درګ مخه نه شي اداره کولی، یو حکومت چې 50% برخه یې په لویه جرګه کې شراکت کوي، 50% یې نه کوي، یو حکومت چې 50% برخه یې په فساد تورنوي او 50% برخه یې نه دغه کوي، یو حکومت چې ګډوله ده، یو حکومت چې عملاً په افغانستان باندې اختیارات له چلنج سره مخامخ دي، حتی د کابل پر ښار داسې یو حکومت، داسې حساس انتخابات، داسې نازک انتخابات، داسې سرنوشتساز انتخابات رهبري کوي چې هغه حکومت په دې متهم دی چې د جمهوري ریاست د پارلماني انتخاباتو په سلو کې 99% چوکۍ خرڅ کړي، او د شک نه څه خرڅ کړي. دا تاسو د موږ تاسو د ریزلټ وینئ. دا اوسنی پارلمان په انتخاباتو کې هغه رضالت ترسره کړی دی چې د دنیا په یو انتخاباتو کې لازم دي شوي. په هغه سي حکومت سیاسي عزایم لري، هغه سي حکومت د غلا عزایم لري، هغه سي حکومت د تقلب عزایم لري، هغه سي حکومت د تخلف عزایم لري. هغه حکومت په لاس باندې انتخابات کول افغانستان یو بل بحران ته ورټل وهلت، او افغانستان نور د بحرانونو توان نه لري، افغانستان نور د بحرانونو طاقت نه لري، نور افغانستان د دې وړ نه دی چې دا رقم بحران نه دغه کړي. باید موږ انتخابات تلاړ شو، او انتخابات د شفافیت تضمین کړو. د انتخاباتو یعنی منظور مو دا ده چې د رڼو انتخاباتو د ترسراوي په مخ کې حکومت خنډ دی؟ بالکل خنډ دی. یعنی زه درته وایم، دا سړی د انتخاباتو پروفیشنل ده، مطیع الله خان صاحب. نور تاسو د انتخاباتو دا خبره راځي مسلکي وسیلو، دا دې ته سیاسي رنګ نه ورکوو، دا د انتخاباتو اداره کول دا پروفیشنل خبره. په دې غونډه کې خو یوازې بحث په دې نه و چې حکومت انتخابات نشي ترسره کولی. ښاغلی اتمر ویلي چې ښاغلی غنی پخوانی ولسمشر ظالم، فاسد او څه څه. یعنی خو دا خو که دی وایي چې ظالم، زه ظالم اکبر باید ویلي وای. که دی وایي فاسد، زه وایم فاسد اکبر باید ورته ویلي وای.
پاسید کبیر ورته ویلی وای، پاسید دغه د پاسید اعظم به درته ویلی وای، ځکه تور تو ګوره د خدای لپاره زما واست په کور کې ډوړې نسته، د کونډو تعداد تر 2 میلیونه زیات څه دی، د کونډو اعتماد او خدمات په داسې حالت کې له بودیجی څخه هم سر ټکوله، داسې حالت کې چې د یو عادي دغه لپاره پلچک لپاره هم خارج نړیوالې ټولنې ته پروپوزل وړاندې کوو چې یاره راسه زموږ د کمپنۍ پل راته جوړ کړه. په داسې وخت کې 400 میلیونه ډالره افغانۍ بښنه غواړم، نږدې 400 میلیونه، 400 میلیونه ته نږدې افغانۍ دا را ایستل او کندرونه پیدا کول، د کندرونو پر مخ باندې د امان الله خان عکسونه چاپول. دغه 2.5 میلیونه کونډې دا ټول په ښاغلي غني باندې تاوانوي؟ آیا په دغه نظام کې چې په خپله ښاغلی اتمر صاحب مشاور امنیت و د کونډو یتیمانو یا د شهیدانو کورنۍ ته څه وکړل؟ ګوره هغه خو دغه د امنیت شورا رئیس او درې سکتوري وزارتونه په دغه کې اوسي، هغه خپله باندې دی باید جواب ورته ووایي. ادریس د دفاع وزارت او داخله وزارت او د دغه اصول یعنی په چوکاټ کې لاس کې دي، کوند ودې د غول لپاره خدمات د دولت مسولیت ده او د غیله لپاره د مایوبینو مننه کومه قانوني ثبته به وګرځي شهیدو مالینو وزارت او لاغه پلیټ فارم باید د دولت په توګه د دولت ټول رهبران باید دا جواب ورکړي. مننه کوم به تګرځم غنی ده کار او سره دې به خبر چې مخکې ما وکړه چې خاغلی اتمر د کاندیدانو لړل څخه چې خپل وینا او کې خاغلی غنی ظالم فاسد او څه څه یاد کړل او ویل چې کچې ته کارت دوام ورکړي افغانستان بل کړکیټ سره مخامخ شي. بسم الله الرحمن الرحیم. ته ټول د مخه د میز محترم ګډونوالو ته تاسو ته د خوشی تلویزیون محترم لیدونکو ته خپل سلامونه ونی کړل. ګوري تاسو د اتمر اولینه ګوتسندنه ده سه دولت یا رئیس جمهور ته کوي، دغه رئیس جمهور اتمر را وستر دغه مشاوریت بورې را وست مشاور د امنیت مقرر شورای امنیت کنه خپل جناب اتمر صاحب داسې کافی هغه نه لري دي، نه تجربه لري او پرتفي سړی ده، اما داسې هغه نه لري تحصیلات عالی ډیر نه لري، پاکستان کې یو انجیو کې کار کوي او لندن ته راغی. خو په هر صورت دا منتهی د سپینسترګي داسې یو درون شخصیت ته یو رئیس جمهور ته د داسې توهینامیز خبرې کوي، د پاکستان جاسوس ده، د پاکستان غلام ده، د پاکستان په خلو هر کار کوي. اما اوس جاسوس او غلام شو په خوانه نو خو به خو خبرې غلي په کابینه کې ولر مقام درلوده. دغه د حزب دیموکراتیک خلق په وخت کې کمونستان او وخت کې به داسې یو تعداد خلک او سیاست به د خو خوړه دا یو جمله نه ده، د باندې ما شرم ده، د به هغه خو راپور ورکاو دلته به دولت کې وړي دوه ځل ته کسان دي څو وخت مخ کې ای ویجو کې مشه مسعود وی هغه کړل افشا کړ د وزیرانو دومره دا یو جمله عادي سړی په خاط کې کار کوو. اما رابط پر صورت تاسو وګورئ دنن غونډه ته دنن په غونډه کې چا حضور درلود؟ دنن غونډه کې اکثریت هغه بدمعاشانو سی به لیغه جمله نو به دماغ ته نه یادېږي چې په پنځه شرطه په سی ورغلی وسره نیوي سره هغه په دې غونډه کې وو. په 30 میلیونه نفوذ افغانستان کې او په 6 میلیونه په خار د کابل کې ژوند کوي، تنها و تنها خو زه تاسو هم په دې کابل کې به 1 میلیون مجرمین متهمین وي، 1 میلیون خلافکار دي، دغه په دغه کې دغه 10000 نفر خلافکار ټول نه راغلي ولا هغه خو سم سړی راوتلی دي ته مظاهره ته، یا به پیسې ورکړي یا غولولي یا هم دغه تاسو د پیسو معلومات لرئ چې چاته پیسې ورکړل شي یا تاسو موریدلی څه دا پیسې خو په خوانه تاسو ته معلوم ده چې دغه بعضی کسان ډلې او ټپلې سي را باسي مظاهره ته طبعا ډیر لیدل سي ویدي چې دا اومال را وستلې ده د جوالي او د دور کسان چې په کار کې اتا پودریان را وستي سره په مرز مظاهره چانو کې د سي او سوک سي واقعا هغه افغان وی واقعا د افغانستان وین او هغه محبت سره وی واقعا هغه په پوښي چې په دغه وطن کې څوک خدمت کوي او څوک خیانت کوي هغه هیڅکله داسې پوچو به منطقه هغه ته ناراضي داسې غونډه ته نه راځي. هغه ته چې دا خاغلی اتمر سرګندونه کړي رئیس جمهور په دې تورن کړي چې خپل صلاحیتونه سو استفاده کوي یا ځینې مقرریان یا قراردادونه خپل خپلوان ته ورکي، فکر کوي چې دا پوچو خبرې دي، بې معنی خبرې دي. تا ورته په دې مشاورات شورا امنیت کې دی واړو واړو کسان مقرر کړي او که اوس لس در پسې څوک راو پسې څومره کسان ته مقرر کړي څومره ګوته ته څومره لاس دی وه پام دې درې ورګانو کې سي دفاع او داخله او امنیت او په خپل شورا دي
امنیت کې څومره کسان مقرر کړي وو آیا د تا په یاد سي هغه کسان ته چې ماش ورکاو سي هغه دغه درایت او اهلیت نه درلود او واستوا یې رئیس جمهور دا سره رئیس جمهور هسته نه دي خبر څوک مني او نه نور په دې باندې څوک غولي او تاسو به یو ګوري سي دته څوک نه پاتې په اخر کې ځکه د یو معلوم الحاله جاسوس د پاکستان د سده دي ډیر مننه کوم ستانګزی صاحب ان شاء الله بیرته ګرځم تل لنډ دمې وروسته بحث دوام ورکوو بیا هم ستړي مشه ابراهیم صاحب یو بل خبره چې ټاکنې یا سیاسي مبارزه د هر چا حق دی په قانون له مخې نه اکثره هیوادونو کې دیموکراتیک قوانین لري او په افغانستان کې هم داسې دی زه یو پوښتنه لرم چې د نوماندانو په منځ کې یو نومان راغې ځینې څرګندونې وکړي اول خو دا چې دغه تورې چې استعمالیږي د دې استعمال نه شوی کولی د پی په ځای فی کارولو دا کېدی چې د لهجه وي یوه مسله بله خبره ده په دې غونډه کې یو عالمان نه غوښتنه وکړه چې رئیس جمهور د الله اکبر په معنا نه پوهېږي یوه خبره او بل عالمان نه دا غوښتنه وکړه چې په مسجدونو کې په ممبرونو کې فتوا ورکوي چې دا رئیس جمهور دغه دی وس دغه باندې زه پوه نه شم چې د رئیس جمهور دغه یعنی څه معنی فکر کوي دا سیاسي مبارزه ده چې مذهب پکې داخل کو عالمانو ته او امامانو ته وایي چې فتوا ورکړي بسم الله الرحمن الرحیم زه خپل سلامونه کوي تاسو ته درنو حاضرین او تاسو ته رسول الله لري ټول لیدوم کته وړاندې کوم متاسفانه په افغانستان کې دغه دیموکراسي به وخت راغلی او په اساسي قانون په اساس باندې دا د هر وګړي حق ده چې ځان نوماند کا یا چا ته رای ورکړي د قانون په چوکاټ کې خو تعدد د کاندید د تخنیکی لحاظه په هر پروسه کې هر ټاکنې سي هغه یعنی پروسه د پختن اعلان راوړي بدبختانه زه باید وایم چې په دې د څه کسانو په وخت کې نو منسوي او شاید وسمي چې هغه د فکری لحاظه یعنی لیوانیان دي وقته هغه نه لري صورتوي پس کې تاسو شروع کړئ هر افغان حق لري اما په شرایطو برابر شرایطو برابر شرایط باید پوره دقیقا دلته د دیموکراسي نه یو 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 مسخره شای جوړ سوی او متاسفانه په دې کې زیاتره حکومت او د حکومت په خوانی شریکان یعنی لاسبری شریکان هم په دې کې مقصر دي په خوا کوم کمیسون سه د ګلاجان د رهبری تر لاندې وو دا مطلق له شورا امنیت له خوانه رهبری کېده متاسفانه او دغه کمیسون چون انتخابات لده نه ګډ ورسې وو په دې خاطر د تاثیر لاندې راغی او د غتل اس کسانو چا څه ثبت نام کړو دا تل اس وړ دی هغه ته داخل کړل ابتدایي لست راوړل او بل اخره نهایي لست هم راغلل څه په هیڅ ځای دی دنیا کې په 15 درس ملیون نفوس باندې تاسو تل اس کسانو موندان نه لري خو متاسفانه په افغانستان کې لري په افز د احترام ټول ته دا د دوی حق ده مګر دغه حق هم تعریف سوای یعنی اوس زه دغه مخکې د غرمې نه په غونډه کې هم څه دی یو نوماندې نماینده له خوا یو شی مطرح شول چې موږ باید اخلاقي قانونونه مراد کو اخلاقي قانونونه د ازادي د بیان د تصویر دلته اوس قانون صاحب د حکومت پادرز رئیس جمهور پادرز باندې څه ویلې او بیرته ستانګزی صاحب دغه په دفاع کې ویلې مطلق انده ازادي د بیان ده نن ستانګزی صاحب راجیک سره د اتمر غونډه یو غندله چې په اصطلاح د خلکو ته پیسې ورکړي خلک راټول کړي دي د حکومت په ضد پرون حتمر وغندله چې د سولې لوی جرګه جوړه کړي د سولې مشورتي جوړه غوښتي هم خلکو ته پیسې ورکړي او بدون شک هغه هم خلکو ته پیسې ورکړي دي کوم خلکو ته پیسې ورکړي دی که بدماش جوالی داره غلی دا هم دی حکومت وظیفه ده بدماش هیل کا جوالی تا کار پیدا کا چه پا مظاهره که دی پیسو پا مقابل که گردون وره کا او دغه وسنه حالت سی وس را غلی چه ظالم اکبر ارتوایی یا فرض که مفسد اکبر مفسد اکبر ارتوایی خود دال دو کلیمو جور سوایی که دای مفسد دا ده پا خوانه شریک سی یو کلمه خیده سر و آغا اکبر ده چه دوار سر یو جای سیوی چه سیوی؟ مفسد اکبر سیوی مفسد اکبر سیوی نن که دغه غنی بد سړی ده خدا په دې دو کالو کې بد نه ده نه ده بد سوی که مریض و دال په خوان مریض و لس کاله مخې مریض و دو لس کاله مخې مریض و اته هغه لویه جرګه د قانون اساسي چې کله جوړېده اتمر صاحب ډاکټر صاحب غنی او دغه نننی رئیس د امنیت ستانګزی صاحب دا درې واړه د لویې جرګې د قانون اساسي ته راغلل چې کله کرزي صاحب ته اداره تسلیمېده که نه موقت حکومت راته په دغه وخت کې یو وزیر د مخابراتو سره یو وزیر د مالیې سره یو وزیر د انکشاف دیات دا درې وړه عین لغه وخت نه ملګرتیا ودي دوی دوام لري په هر صورت دا دوی شخصي کار ده راغلو د ملت په خاطر دغه نننۍ مظاهره او هغه پرونۍ لویه جرګه دا دواړه د دې ملت په خیر او په ګټه نه وو په څو دلیلو نه وو دغه نن تاسو وګورئ چې په دې ښار کې څه وضعیت وو دغه نن تاسو وګورئ چې په دې ښار کې څه رقم حالت روان او راغلو دغه نوماندانو تاسو دې کوم نوماندانو چې په دې مدني حرکت
د حکومت په مقابل کې احتجاج دی دوی بله. حق ده مگر دا حق دوی پرېښه هم اوس سره کې ډاکټر صاحب غنی پوښتنه وکړه ستو ولې لجاجت کوي ولې دوی خلکو ته غوږ نه نیسي او اول دوی باید له دې خپل مظاهره نه تعریف کړای وای مظاهره عملا هم دا غوس تقریبا د څلويخت شپو نه زیات کېږي چې مظاهره په کابل کې جریان لري اڅو کس خزو دیار په خوله کې خیمه درولې تر نن نه چا غږ اورېدلې اني مدني هغه ته کوم یو بل باس شو چې باس نه لري لاندو شو چلته یو تی دا ویډیو وتر چې زینو خزو سره ویل کیږي چې د کوم کار لپاره معاملې شوې دا غوی لاړ دی بل ډله راغلی وس خو په هر صورت اوس دا فکر کوم چې زینو کسان وایي دا په بزنس بدل شو اوس دا مسله چیرته ده دا مسله دا ده چې دغه محترم نوماندان وایي چې ډاکټر غنی وخت پوره ده دی بین المللي کنوانسیون د حقوق بشری حقوقونو اعلامیه په اساس باندې دیموکراسي باید دوره‌ای وي یعنی حاکمیت باید دوره‌ای وي وخت باید ولري خو متاسفانه د موږ اساسي قانون کې دا نه د ذکر سوی چې کول د جوازه باندې نوې ولسمشر واک نسی تسلیمې دی سبکی صحیح دا نه دی سوی ستره محکمه راځي کې د ګولاجان تاسو دوسیه چې هزار من شمس لکه پروسس قانوني سوی ویل ټول په دې د ګولاجان د پارلمان چوکۍ خرڅ کړی د ګولاجان یو قاضي نه پیدا کیږي چې د ګولاجان دوسیه واخلي او د تورتو یې سیاب برات لري معذرت یو غوړ یا حالت جیل ته وچی بندیخانه ته وچی خو فتوا د حکومت ورکی تر لا ته نه یو وخت پورې ان رئیس جمهور ته د حکم ورکړی نه سره په فیصله ستره محکمه کړی دا چې د صلاحات ده کنه دا نه دی قید کړی ستر څه وخته ویل ترغو انتخابات نه کیږي انتخابات باندې کیږي زړه بل دي جنو کښې ما خبر سینی په دغه شپږم دی میزان انتخابات ناممکن دي بل راغلو دی بل اړخته دغه کوم نوماندان هم د ټاکنو په لاره په حق لباندې یو رڼا تګلاره نه لري ډاکټر صاحب عبد الله ټیم ډیر په فشاري د لودر ډاکټر صاحب د اتمر صاحب ټیم سره سیدا ټاکنې الکترونیکي سي نن ډاکټر صاحب عبد الله راځيږي کی وایي چې دغه تقویتی کوم سپتنام سره باندې د دې کې خلک ګډون وکا نو پوهیږم زدا دوه نه یو درجن مشاورین سره سره ماش خو د حقوقي مشاورین په صفات باندې هغه معنی ډیر پورته پورته ویل یم ځان ته حقوقدان وایي ام مولا د ام د ټاکنو سپیشلیست ځان ته وایي دغه قانون مطالعه کړئ چې دغه تقویتی لیست کوم روان ده دغه خلاف دغه قانون ده دغه کوم قانون چې دا دوه میاشتې یا درې میاشتې یا څلور میاشتې د تصویب نه کیږي دغه نوی قانون چې کوم ده نو نسمه ماده وایي چې د ټاکنو پړاوونه به ټول الکترونیک سي زه من هیڅ یو با تجربه د انتخاباتو او تصادف د الکترونیکی یا د ټکنالوژي په برخه کې د ما ټول تجربه ده زه وایم چې په افغانستان کې له ټکنالوژۍ نه ګټه اخیستل سراسري ناممکن ده مګر اوس دا قانون تصویب شوی دی قانون ته بلې اوس کله دی ټاکنو نه هر څوک ګرځي زه د ما باور نه راځي چې پښپکم د میزان ټاکنی وسی ولې چې ملاله متحد واضح ویل چې دا پس لرزه د انتخاباتي یا د غستونزې باید الار نه دا یو ځکنل لته ورک او راغله لودي مسلې ته چې ولې دا ټاکنې نه کیږي دوی باید اول په دې باندې کړنلار باندې هغه وکا بدیل بار الټرناتیو ودی دوی ځان سره محاسبه وکا خیر کده چا خوکه یالت ده خیر کده چا طرفدار ده چا سکرټال الټ اوس مشاور سوای په کمشنر سوای خیر کده چا دی وطن دی یو خاص ولایت کوم نفر رئیس درنشا سوای چې دبل غاګ نه پکې دوی باید وجدانن کینی دغه پروسه نه ده پوسټ پلان ته هغه بل باس تر شو چې ځینې نوماندان آیا د سیاسي مبارزه ده چې د امامان نغښتنه شي فتوا ورکي خو دا خو مشکل دا ده چې اوس دلته هغه سیاسي مبارزه نه ده تعریف سوی تاسو هغه نومان ته زنګ وي ورته د دولت ریګونی قوی راته تعریف کړه که تعریف کړي بیا زم د ترای ورکوم مننه کوم ان شاء الله به ته وګورم قانی صاحب بل خبره چې مخکې ما اشاره وکړه چې په غونډه کې د حکومت کارونه چې مثلا غندل کیږي سو استفاده کیږي دا مسائل درست اما دا چې د امامان نه غوښتنه د فتوا کیږي چې تاسو فتوا ورکړي چې دا خاغلی غنی دغه ده اوس دا موازی نشو دغه ده یعنی څه دا فکر کوي درست کار ده یاره زه خوایم چې نور راځي د اسلام اسلام ډېر مقدس دین دا ولې دی خپ پرستیج دار چې موږ یو د بل دی وجلو لپاره او جات نه جوړ نکو تر دې نه جوړ نکو خنجر دې نه جوړ نکو او زه عموما د داس شیانو مخالف یم چې جماعت رانګول د سیاست په دغه کې را کشول مولا روحاني یا پټوا یا پټوا د سیاسي اغراض لپاره استعمال هغه چا چې دا خبره کړې دا غوښین په هو لذي دغه وشای چې د پټوا په اهمیت مو نه پیږي د دین په اهمیت مو نه پیږي یا چا چې کړی ماته دغه نه دی معلوم او زه د دې مخالف یم نه باید له مذهبي موضع څخه موږ تاسو خپله ټولنې په ابتراق کې د خپلې ټولنې په وهلو ټکولو سیاسي استفاده کولو کې رول ولرو او دا کار باید وکړو دا ډله را بند شي نور پټواوي خلګو دی وجلو لپاره نه دی بلکې پټواوی دی د ملت د وحدت لپاره دی بل مسله چې خاغلی استانګزی او ته اشاره وکړي خاغلی اتمر خپل دی پاکستان جاسوس دی او عمران خان خبرې راوړي دلته تکراری خبره دارا که استانګزی څه کولی دا خبره وکوله دا د ټیم په نمایندګي خبرې کوي لیکن
که بیا داسي د پاکستان د جاسوسي اثار وڅېړو د ډیرون لاین د تقریبا اوس 200 کیلومتره سرحدي تار یا په اصطلاح ازغن سیم دغه شوی ده. دا د اشرف غني تر ږیره لاندې دا کار شوی ده. نو بیا له اشرف غني نه لوی جاسوس د اسرائیل لپاره بل څوک نشي کېدلی. قاري صاحب لنډه دمه په والم بیرته به تاسو سره دوام ورکوم. تر لنډه دمې وروسته بس دوام. بیا هم ستړي مشي قانی صاحب تاسو ویل چې خپل اشرف غني د ایسای جاسوس دی. تاسو سند لري یا سند نه لري؟ حکومت سره خبرې کوي تاسو خبره دا ده چې هغه امتیازات چې اشرف غني په دې 15 کال کې د پاکستان حکومت ته ورکړ د جمهور رئیس په توګه باندې هیڅ واکمن په افغانستان کې نه دی ورکړی. هغه پرځ دی وایي چې موږ پاکستان انزوا ته بولې دي. نه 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 د انزوا ته شي ته بولې دي. خبره ده تد ننګراري کنه تاسو اصلي ملک خو به موږ تاسو د ډیرن پر کرخه باندې د تجارت او کاروبار له درک څخه او د مرحوم داوود خان دغه موږ به دغه د افغان ترانزیت ټریډ په دغه کې بیلټری به موارد ولې ماشین آلات به وو یخچالونه به وو دې نه به تقریبا افغانانو د 15 میلیارد ډالر په اندازه باندې داسې دغه به چې بلي مال به راوارد او په دې کې به څه مرسته دغه کېدله کنه ګټه به کېدله یا به نه کېدله. ازاربوز وو مومند وو ازبک وو ازاره وو ترکمن و چگزی و سلیمان خیل و دفتانی و کاکل و در طول پدر دریون لاین پدر کاروبار من دخته و در طول بند کو کنه. یعنی در پاکستان خوی انزوات هم دی پاکستان لی اقتصاد سره کمک وکی دی پاکستان لصنعتی دیگه سره کمک وکو پخواه بلا دی خواست که یو جاپانه واشنگ مشین تای او دی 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 گجران والا که دی جوریدون که واشنگ مشین دقا بازار بجام او سمغه دی گجران والی بازار دقا با واشنگ مشین رازی ترکمنستان که خرسیگی دوشنبه که خرسیگی یعنی دا له پاکستان سره مرسته وکړه. دریون لاین باندې د اغزان تارو سره منل د پاکستان د پوز دغه ته ورتلل افغانستان به وقار به حیثیت کول به وقار کول د بیزی د بیزی لازمی ګرځول لدی خو د تاګ راتګ لپاره پر دریون کړ کسي موږ یې څوک ته پیژنو کنه ا د پاسپورت لازمی ګرځول او دا ټول هغه څه وسی د افغانستان په تاریخ کې پاکستان خو یو او یا دوه یا کله کې زیات سره او افغانستان دغه تقریبا دریس او کال کې د دلته په معاصر افغانستان په نقشه کې په دې تاب معاصر افغانستان په نقشه کې چا دومره امتیازات پاکستان ته جوړ کړل کښ را پندې سی ورکو اوس بیا د په خاطر باندې روان ده چې ته د پاکستان د پاوجو د امریکا د متحده ایالاتو د انګلستان ترمنځ اړیکو په اساس باندې دی وکولای شي اسلام آباد د خپل قدرت د تداوم لپاره بیا استعمال کړي او دا هر څه آیا نقش لري پاکستان اسلام آباد په افغانستان کې د قدرت د تړاو په برخه کې نقش لري؟ بلکل و ذکر کوم چې پاکستان پاوز وسند امریکا د جندارم یو ټوله ده د پاکستان پاوز وسند انګلیسي یعنی خدا خبره درسته ده چې سیاسي نو د پاکستان لپاره تاګ نه ورسته اعتراض یې غونډه کوي. نه نه ځکه نقش لري نه غواړم زنده د پکن نه کوم چې هغه د داس دغه وکي هغه کړه د قومنده ورکی له کابل ورکی له خپل سفارتونه ورکی د اسلام آباد په لاس نه ورکی او نه غواړي سدونه دغه سي ځکه چې هغه نفوذ دلته ده که چېرته او دا پاکستان داسې نه ده اما پاکستان دی او داسې تسلیت کاره په توګه باندې دی سهولت کاره په توګه دی او فسیلیټر په توګه باندې د افغانستان د ارګنیشنانو په دغه کې رول لوبولی سي ولې نسي رول لوبولی مثبت رول اثرات لري اغېزې لري په امریکا یې لري په انګلستان یې لري او هغه اغېزې د دې لپاره استعمالولی شي مثلا کولی شي چې ورته وایي چې موږ له کابل دغه لډر سره په ښه کار کولی شو ستاسو د دغو شرایطو په منلو سره دغو شرایطو په منلو سره خارجان ما هدف خارجان دی یا هغه نړیوال اسټبلیشمنت چې پیله په افغانستان کې موجود دی یا هغه نړیوال حاکمیت لاغو ته ویلی سي چې یاره موږ دغه سړي سره ښه کار کولی شو زموږ د دغه امتیاز تاسو ته دغه امتیاز درکوو دغه امتیاز درکوو دغه کولی شو هرڅه داسې پیشنهاد اما زه فکر کوم چې که چېرته دا دغه وایي خبره د پاکستان ته دغه پورې وایي دغه د نننۍ غونډې د رهبرانو له خوا څخه داسې وایي چې له پاکستانه قومانده کېدی وایي بیا خو دوی دلته ډېر د قومانډې مرکزونه د لاغونه یې دغه دستور اخیستل که پاکستان لس روپۍ ورکولی دلته ډېر روپۍ یو سفارت ورکوي که پاکستان یو میلیون ډالر ورکوي دلته 1.5 میلیون ډالر بل سفارت ورکوي او دا هر څه دلته خو د نیابتي لوبې دغه د محاذ دی او په دې نیابتي لوبې په جنګ په محاذ کې په سلهاوو داسې سنگرونه و مورچلونه ستاسې صاحبه باندې د ډالرو د پونډونو د زرو د زیورو د وسلې و د توتیې ذخیرې ورسره پرتې دي او دغه خلکو کار ځینې اخیستی په هر ترتیب باندې اساسي خبره تر نننۍ دغې پورې ده جلسې پورې ده. زه په دې باور باندې باور یم پرون هر څوک چې پاڅېد و
ده د فساد هغه موارد دلته زه لغه کوم لږ تر لږه څلور پنځوس میلیارد افغانۍ د کریډیټ کارډونو له لارې خبرې شوي دي او هیڅوک دې تعذیر نه دی چې دې کریډیټ دغه هدف او دغه خبرې نه څه و تر پرونو پورې چار څه هر څوک فاسد یا نه هغه برات نه نه تر پرونو پورې فاسد و د هغې د فساد د دغه پاتې دي نښې پاتې دي موږ به په ثابتو نښې خبرې کوو ادعاوې اوا غزول اوایی دلیل جوړول دا به یو ځای پریدو تاسو وګورئ دغه فساد شوی دی د کابل بانک فساد یو ډور فاسد سکندل ډیر فاسد دغه خبره وه اول وار چې دا خلک پارک نیو تو زیر کابل بانک دغه کوم له کابل بانک څخه تر اوسه پورې درې سوه میلیونه ډالره چاند جوړ کړي اوه سوه تللي دي په دغه باندې او هغه هم دوی پرېښي دي همدغه حاکمانو پرېښي بلې بیا پسې دا تېر څه د کریډیټ کارډونو سکینډل چې تر اوسه په ځای باندې پاتې ده وزیر دی ډېر وزیران ورباندې شاهدان دي د اترا دغه د حکومت لوړ پولي چارواکي ورباندې شاهد حکومت فاسد دی د نورو مسلو په حصه کې مثلا د تدارکاتو کمیسیون تاسو تدارکاتو کمیسیون د فساد ښاغلي اتمر هم اشاره وکړه چې قراردادونه خپل خپلوانو ته ورکول کېږي کېدای شي دوه درې قرارداد ګوره تاسو راځي یوه خبره به زه دا خبرې باید دغه په لفافه پټې نه وي واضح ګوره دا د واحد منبع په اصطلاح یا د ترمینالوژي سره خپل د ملګري دغه دی د واحد منبع دغه د هغه د پرته له خطب العالمي شرکت څخه چې په هغه کې د میرمن رولا غني کاروباري دغه د ونډه ده بل هیڅ شرکت تر اوسه پورې د واحد منبع قرارداد نه دی اخیستی یعنی دا هر څه هغه دی چې موږ د فساد موارد حکومت فاسد دی حکومت فاسد وو حکومت تاسو وګورئ کوم والی زه دا چیلنج کوم دا چیلنج کوم والی به پیسو مقرر شوی دی پارلمان ته کوم وکیل به پیسو تللی دی کوم لوړ بستدو بستیک به پیسو دغه شوي دي یعنی دغه هر څه داسې دغه دی چې فساد اظهار منل شم دوی تاسو چیلنج کوي چې وښایې یو والی چې په پیسو تللی وي زه به ورته وایم چې دی د ما چیلنج کوي دا به وښیي چې یا بیا به په هغه وخت باندې زه خپله منډې د چیلنج دغه کوم ور سره به وګورو نو زه درته وایم دغه که زه پوښتنه وکړم چې د قندار والی په پیسو تللی بالکل تللی چا ته پیسې څومره ورکړي پیسې شریک دی ور سره حتی د هلمند اوبه د هلمند اوبه چې کله دغه ایراد وغوښتل چې موږ ته را پرېږدي تقریبا کجکی وچ شو کجکی وچ شو د هلمند اوبه لاړلې دا زه هېڅ والی هلمند یوازې ته د هلمند والی نه ښایي زه په د اته ویشتو ولایتونو کښې کړي یا د سیاسي معاملې په اساس باندې یا دې مادي معاملې په اساس باندې هر یو خپله ونډه ورکوي مننه کوم قانع صاحب بېرته به وګرځم یو مسله دا چې حکومت فاسد دی او ویل چې چیلنج ورکوم یوه خبره بله خبره دا چې دلته د نوماندانو شورا په اعلامیه کې ګواښ کړی دی چې که حکومت یا رئیس جمهور کار ته دوام ورکړي هیواد به کړکېچ خواته لاړ شي آیا دا خبره جدي ده چې هیواد به کړکېچ خواته لاړ شي که نه یو انتخاباتي یا ټاکنیز اعلان دی یو خو تاسو ته زه عرض وکړم صاحب حکومت کې فساد موجود ده بله بالکل فساد موجود ده تاسو وګورئ یوه هفته مخکې یو بانک سقوط وکړ افغانستان کې تجارتي بانک سقوط وکړ رئیس د بانک مرکزي وایي زه مریض یم زه نور کار نشم کوئ وخت زه ډالر اتیا روپۍ ته ورسوو که اوس له ما سره دی منډه وکړي زه به نیم کیلومتر منډه ونه کړم او دی به پنځه کیلومتره منډه وي دا دومره جوړ سړی ده دی دې را ونیسي له میدان یا وایي دې را کش کړي دلته دې را ونیسي ډالر دې په اتیا روپۍ ته رسولی ده بانکو سقوط وکړه د تا په موجودیت کې دا خود به خود فساد ده وروره دوم فساد زه تاسو وایم په شپږ سوه میلیونه افغانیو باندې دې سړی ونیو په تلویزیونونو کې دې اعلان وکړ چې دغه د سړی ونیو غل با پشتاره پرون دې خوشې که سړی خی ولې دې اعلان وکړ چې مانیولی دا دوه دریمه هغه یو نفر ده په نوم د دلاور وکړ څوک چې دی ونیو سره ما په سبا باندې دغه د دې د فیسبوک نه ما دا آواز واورېد په سبا باندې بندیخانې نه چې زه بېګناه یم او دایم او بندیخانې نه دا څنګه زمینه د ته مساعده کېږي او لا تر اوسه د دوسیه هم زه فکر نه کوم سارنوړي او ښاغلي محب فکر کوم د ده تړاو یې نه د قاني شبکې سره وکړ په یو تلویزیوني خپرونه کې دا څه تاسو ته عرض وکړم چې په حکومت کې فساد موجود ده په حکومت کې داسې کړۍ موجودې دي چې هغوی عمدن او خصتن غواړي چې فساد ته لمن ووي دوی دغه د فساد کړۍ د لومړۍ مېرمنې پورې ورسوي چې قراردادونه د یو واحد منبع نه فقط لومړۍ مېرمنې کمپنۍ اخیستي دا به قانع صاحب هغه کمپنۍ لیدلې پېژني بیا قرارداد یې چې اخیستی دی به حضور به یې درلود په کې هغه نه زه نه یم خبر نه نه دا دغه د پژواک څېړنیز راپورټ ته چاپ شوی ده مستند دی ولې د پژواک ما یې منبع درکړه د جناب قاضي صاحب خبره دیوالیانو په ورود کې زه تاییدومه
والیانو که هم داسې کسان سس اعلان سي مقرر سي سبب تراسي بیا سه په دوبه او په کومجه په کومجه کې په کومجه کې بیا کورونا سره مخ د حکومت مسول ولی کوم کې ډیر والیان دي تاسو بلی دلی خو بیا د خاغلی اتمر خبره سید جری جمهور فاسد ده تاسو اساس اساس دا په یاسر جمهور پورې اړه نه لري دلته دوه ریاست جمهور دي یو رئیس اجرایی ده موازی د رئیس جمهور یو رئیس جمهور ده بخنه پالم یو رئیس جمهور ده دلته یو ته داد کړی دي چې په دولت کې دوی عملا فعالیت کوي مخربانه فعالیت کوي غواړي چې د رئیس جمهور لمن لکداري کې داسې اتمر وایي داسې تاییدو مې سه فساد ته په دولت کې ما شخص معلوم کړي دا څوک د رئیس جمهور هغه رئیس جمهور خې رئیس جمهور فاسد دی او اته قانی سه فاسد اکبر ورته وایي به ابراهیم زه سه وایي چې فاسد او اکبر سره یو ځای کې دواړه کې ختم په فاسد رژیم کې ورته کار دی کاو نو ته ختم په دغه رژیم کې وي ولی یو مرنه کوم یو لاندې تم په ولن بیرته راګرځم تل لاندې د مې ورسته باسه دا عمر کوم بیا هم ستړي بشي مهرباني هغه خپله پوښتنه مې چې وکړه چې ویل هېواد په کرکټ سره مخامخ شي کړي جمهور کار ته دوام ورکړي دغه دولس یا درلس نفره سېزانې کاندید کړي دي دومره وړتیا هم نه لري چې د دوی په خبرو باندې بحران ته مملکت لاړ سي کرکېش ته لاړ سي تاسو به وګورئ دغه انتخابات به اوس یو که اونه سال بیا به دا دورت هم دیدیږي دی که کوم مشکل نسته اما مخکې د دې نه صلح راسي باید انتخابات وسی دلته دوه پروسې موږ لرو یو د صلح پروسه ده یو د انتخاباتو پروسه ده په هر شکل سی د انتخابات کیږي او وایي وسی یو د قانون سره موجود کې وایي رئیس جمهور پاوس سره غوري دی پاکستان یو ملکی حکومت یو نظامی نظامیان د سی ملکیانو ته خط سیر ته نظامیان د سی صدر اعظم لري کی نظامیان د سی کودتا وکي دای خو سی الته ورغه د اصل منبع پیدا کړسه ورغه دا یو او دوم داسې وشپږ یو میلیارد له پاکستان به مخکې دلته تجارت کې د پاپول به راتلل موږ ته دغه بل به راتلته د ماشومان د روب و سامان به راتل او نور خو چېشي باید دغه بېکیفیت ادوه به راتله ښځو چې دا بند سو چې نور رانیسي اما د غني په موجودیت کې د غني په حکومت کې پاکستان سیاسی ضربه لیدلی اقتصادی ضربه لیدلی نظامی ضربه لیدلی همدغه فشارونه دی امریکای په پاکستان باندې سنوی طالبان چرته دوی دومره ضربه لري سوی سل دارتي په دغه من کوم سانګ دې سبي ته به وګرځم نور مسائل باندې بحث کوم ابراهيم دې سبي یو خبره چې بل اخره جاسوس سوق دی زه فکر کوم چې پختیار سب اوس مشکل دا ده چې کڅوک حکومت سره تړاو لري کارت یو ویلې مشکل نشته کڅوک حکومت نه دی باندې او که چا ته مازی ووم کتل بیانو هغه باید هغه سه څارنوالی راسي او محکمه راسي او کته پورته منډي سي دا خبره هم سم نه ده ما درته ویل چې حکومت هم متاسفانه ډېرې ستونزې لري لږ نه تاسو د حبیب احمدي څېړنې واورېدې او بیرته د حکومت برخورد هم هغه سره ولید یعنې اوس قانع صاحب تور ولګاو چې ډاکټر صاحب غني جاسوس ده ستانی صاحب تور ولګاو چې حتمر جاسوس ده دا دواړه باید ثابته کا کنی دا خو بیا غټه ستونزه راوړي په خپل ور لګیږي چې زه وایم دواړه مې نقد کړي دوی باید دا خپله خبره ثابته کا او کد ازادي د بیان نه دوی ګټه اخیستلې ګرس دوی هغه دی برات لري په دې خاطر چې ازادي د بیان دا ویری دي جاسوس دي جاسوس دي څوک حق نه لري چې په دوی باندې مګر په یو لوړ مقام باندې تور لګول چې هغه رئیس جمهور ده رئیس جمهور کشف غنی که احمدی که محمودی که زیم کته شخص مهم نه ده استاد تور لګول چې یعنی په اسلامیت کې شک پیدا کول نه چې رئیس جمهور وي د الله اکبر په معنا نه پیږي ګوري متاسفانه دا ولی دا خبر دی چې الله اکبر په معنا نه پیږي هغه وایي رئیس جمهور د الله اکبر په معنا نه پیږي یو خدزه یو چې د فساد تور هم ستپه د قاچاق تور هم ستپه لسنه هم په اساس د دې چې ګوا کې دا قاچاق بره ده مجرمه ده د ولسی جرګې له لسنه لري کېږي د یو فاسد ټیم په څنګ کې دریږي دا په خپل فیسبوک لیکي چې رئیس جمهور دی اول مونږ زکا بیا د ابو حنیفه غازی محفل دایر کا سبا ته تاسو ګوري دا ضعیفه بیچاره او بی اساس او بی برنامه حکومت جیګی کې د رئیس جمهور حق د مانځه په حال کې په فیسبوک نشر کوي نو هغه خود په دوی باندې روګدای کیږي راتیری کیږي په دې خاطر په یوه حکومت دونه ضعیفه ده چې یو فاسد سړی په خبر باندې عکس العمل کوي چې دا عکس العمل باید ونه کوي صحیح دا چې بیا لاسونه چیرته نیولې و رئیس جمهور په دې باندې تبصره زه په دې باندې تبصره نه کوم ظالم دي دین نه زه دا کوم چې خو په هر صورت هغه د دې ناستای د پمنځ باندې هم په اجتماعي ټولنیز رسنیو کې نقد څه اوس هغه سړی مو چې دای مونږ د علاقه بر نه کوي دلته خو یو ژورنالیست نه څه د تورسي سرور ته د علاقه بر راته مونږه ځل علاقه بر چشته وای مقصد دا ده چې په دیموکراسي کې دغه ټول ولر چې موږ امام ټاکو کړی جمهور ټاکو په انتخاباتو کې بالکل دقیقا د شاته غ بند قانون اساسي ویلې چې رئیس جمهور د افغانستان رئیس جمهور باید مسلمان ووسیږي اما د کفر فتوا ورکول دا
فکر نکوم چې دا شرعي لحاظ علما دې ما خبر ووري تاسې په اسلام کې که حلال ته حرام وایي او حرام ته حلال وایي تاسې خپله کفر ته داخليږئ. یعنې که تاسې مسلمان ته د کفر فتوا کوئ او کافر ته د مسلمان فتوا کوئ، اوتوماتیک د تاسې خپل دین ختم سه، د تاسې ایمان ذاتي ختم سه. این د اسلام له لحاظه تاسې کوم داسې دستګاه اوس نه ده ټکنالوژي کشف کړې چې د ما په لاسوی وتړي چې د ما د ایمان درجه معلوم کړه. کله زه په خوله باندې وایم زه مسلمان یم، اقرار به لسان او تصدیق په خلقه، په خوله باندې اقرار کوي، قلب خو مالک خدای دی، خو مالک خدای دغه څوک نه پوهیږي. زموږ رئیس جمهور حداقل ظاهرا مسلمان ده، داسې قلب باندې څه دي، د ده مونځ ده که نه ده؟ تاسې کلمه وویله ته مسلمان سوې، دا داسې مونځ ده په جنازه کې سجده کوي او په د اختر په مانځه کې اشتباهاتو کې راځي، دا اشتباهاتو کې راځي، دا ډېر مهمه نه ده. خو که چیرې ته په یو مسلمان باندې فتوا د کفر ورکوي، یا فرض کوو په یو بریوزمه اصلي حالت ده، تاسې څوک محکوم ګڼی سئ؟ چا باندې چې محکمې فتوا ورکړي راغلو دغه مسلې ته دغه لار نه ده چې مونږ په یو بل باندې اتهامات وارد کړو، ذهنیتونه خرابه کړو، په دې کې جای شک نشته. دا 15 کلن حکومت د سرک په سر باندې داسې ویل جوالیانو ته اشاره وکړه، جوالیانو پوښتنه وکړه حکومت چا خرابه کړی؟ دا وایي دالیز له برکته هندوانه من په ورو پیسو اوس د اوبو دالیز شروع کړی، شاید دا ځل دیقان باید د هندوانې په خوراک په مقابل کې 15 روپۍ هم تاته درکړم که دا د اوبو دالیز جوړ شي. دا خو هغه خبرې دي چې مونږ نشو کولی چې اوایي طرحې مطرح کړو. خلکو د اقتصاد وضعیت مونږ او تاسو د دې ټولنې وګړي یو، اوس د ما هدف دا ده چې راځئ ملي ګټې ته ژمن اوسئ. زه یو سوال کوم چې آیا د حل لار همدا ده چې نن د کاندیدانو شورا ویل چې سرپرست حکومت دې رامنځته شي؟ ګورئ تقریبا که دا د حل لار هم نه ده، حکومت هم د حل لاره نه لري. دومره وخت دا د اول د جوزا نه دوی ټکیږي او ښکته او پورته، یا ورې اختار ورکه په چهارشنبه اول د جوزا باندې حکومت ډار سوی او کانتینرونه یې کېښودل. خو حکومت دلته باید لاس په کار سي، دا د حکومت خوا اوشاله که څنګه ستانګزي سی ویلې دا فاسده کړی، رئیس جمهور یې قلابند کړی. رئیس جمهور هم د دې جرات ونه که چې دا خلک راوغواړي. اما یو شی ابراهیم، زه فکر نه کوم چې ډېر کسان رئیس جمهور خپل څنګ نه رخصت کړي په دې نوم باندې چې خلکو اتهام وایي چې دا فاسد دی. خپلواک صاحب رخصت کړي نه پوهیم څوک یې رخصت کړي نو څومره رخصت کړي؟ ګوره رخصتول هم د حل لاره نه ده، څه پیوکي بحثونه شي اچولی. د رئیس جمهور له ولس سره خپله رابطه باید وساتي، ګر څه اوس که ووایم بیا دا ونه وایي چې ګواکې رئیس جمهور ته دوی نن د پخواني ولسمشر کلمه ورته وکاروله، د دې سیاسونو او تر حده پورې د ده په جوزا له اول نه وروسته د قانون په اساس باندې دی ولسمشر نه ده. رښتیا هم دا د دوی خبره ده، خو دلته دوی باید ولسمشر هم دې ته راسي او دا نماندانه محترم پیو کینی. څه ول دا ټاکنې کیږي کنه؟ دلته بین المللي ټولنه ده، بین المللي ټولنه ته وایي چې ښه ته که ټاکنې غواړې بیرته چی شته په کانفرنس د ملل متحد کې وایي چې دا پس لرزه لري، د دې پس لرزه که لري دا خو جنجال مونږ ته راځي. او اشرف غني د یوه څادر دی لنډه پوښتنه وکړم چې آیا په افغانستان کې د انتخاباتو ترسره کول یا نه ترسره کول واقعا د افغانستان د حکومت واکدارانو په لاس کې دی که نه د بل چا په لاس کې دی؟ جالبه همدا ده چې د دوی په لاس کې نه ده، مګر 400 میلیونه افغانۍ مونږ استقلال ته مصرفوو. دا خو دا یعنی تاسو هم دې خبره سره مخالف یا چې 400 میلیونه افغانۍ دي د استقلال په جشن باندې مصرف شي؟ ګورئ استقلال څه شي ته وایي؟ د یو امریکا یو عادي کارمند د وزارت خارجه راځي اواجان ته په 10 بجې اوا عالم نورستانه اعلان کوي چې زه ټاکرې د ولایتي شوراګانو د ریاست جمهوري یو ځای کوم او په الکترونیکی سیستم یې کوم. 10 بجې په مغه کالیو په مغه لپسیلینو دا خبر کوي، کله چې 12 بجې امریکایي ورته وایي چې نه د شورای ولایتي ټاکنې لرې که ټکنالوژي نه کار ماخله، لپسیلین هم نه دي بدل کړي. 2 بجې وایي چې مونږ د ولایتي شورا ټاکنې د وخت د کموالي له لحاظه او د بودیجې د کموالي له لحاظه نسو کولای. نو تاسو دې ته استقلال وایي؟ مننه کوم. او راغلو له دغه 400 میلیونه په دغه سې وخت کې اوس کمیسون ته وایم کمیسون 10 میلیونه ډالر اختصاص کړی بایومټریک ته. زمون هیڅ دی ټکنالوژي هر څوک سي دی مبایسه تر سره زری دا غاز دا میدان دغه 10 میلیونه په واسه باندې 10 شفخانه جوړیږي، 10 مکتبه جوړیږي، ل بایومټریک نه کار اخیستل، د دې دستګاه اخیستل، پیسې اوایي دالیزول لار نه لګل دي سمندر ته. الله اکبر. ډیر مننه کوم لنډه د مخلم بیرته ګرځم ته لنډه د می ورسته بس ته امر کوم. بیا هم سلیم شیخانی صاحب مخکې له دې چې تاسو ته راشم غواړم دا پوښتنه ستانګزي صاحب سره مطرح کړم چې یوه نیوکه چې مخکې ابراهیمزي صاحب اشاره وکړه، ښاغلي اتمر هم هغه ته اشاره درلوده، دغه 400 میلیونه افغانۍ چې د سلمې کلیزې د استقلال له خاطره مصرفېږي. ښاغلي اتمر ویل چې په دغو پیسو باندې موږ کولی شو 15,000 یتیمانو ته د یو کال لپاره ډوډۍ ورکړو، څه ضرورت چې دا دلته مصرفېږي؟ بلې، زه هم د دې مخالف یم، ځکه کېدای شي هر افغان په خپل کور کې د غازی امیر امان الله خان
عکسونه یعنی د خلک د شی ولمنځي د سلمه کلی زخپل استقلال بلې هر څوک د خپل وسب قدرت بیرقونه به د افغانستان په خپل دغه پیسو باندې دی واخلي هغه د فرا اندواني د په 500 روپۍ من واخلي سبسایډي دی ورکې دولت بچ د 40 روپۍ او ځینې کسان وایي چې په دغه 400 میلیون ډالر باندې یو شفاخانه جوړه کړي صحیح او طبي استقلال من پیدا کړو چې خلک لاړ نشي دغه اندواني د په 500 روپۍ لوغو خلک نه واخلي بیرته د 40 روپۍ په قراردادیان باندې خرڅ کړو چې پاکستان هم هغه د کراوړي او غوږ باندې پرې کړم بیرته د قراردادیان واسه یې دغه ورکې دغه وزارتونو ته دغه وزارت دفاع ته او د اخرې ته دغه شر یا له دې پس غنم راوځي دې کوي چې دولت سره دغه پیسو نه نور استفاده وکړي لري استفاده کوي اما په دغه شرایط جو که تاسو وګورئ دا یو کمر شکنه دا ملاماتون کوي عمل د سکیږي او دا پیسې به جای مصرفيږي به جای لګول کیږي درسته ده په دولت باندې انتقادونه ملرو د سره د دې روا ناروا دا دفاع کوي دا خو بیا کار نه ده هغه سي سفيدي باید خورت و هغه سي قابل د اصلاح دي باید هغه قابل د دې سره یو مشوره ورکړي هغه مشوره ورته کو دا پیسې به جای لګي مننه کوم کور ودان قانې سبد د هدف د کڑکیچ نه څه ده ګوره زه خبره به درسته کړو دلته یو سوی تفاهم اوس د دې چې اتمر د پاکستان جاسوس ته مال کده د جاسوسي وی له پاکستان سره روابط خو ډېر قوي روابط رئیس جمهور سره پاللي دي د ډیورنډ په کرښه باندې د غور سره کړی ده د افغانستان په تاریخ کې څوک هم نه دی ورسره کړی د پاکستان د پوځ دغه ته ورغلی ده تقریبا د پاکستان ته دغه سهولتونه ورکړي دي ترانزیټي سهولتونه ورکړي دي حتا اوبه یو انچ نه یو منګای نه یو ګلاس اوبه هغه اوبه سپاس تاسو د خبر نه سوی تعبیر شو دلته مخکې او نه ما درایل کچه ته دغه پاکستان ته دا ډول لغوي دا نو دا فاش په نه وکړي یعنی وطن پروشي بي هم اشرف غني کړي ده کډرم پروشي بي هم اشرف غني کړي ده کا اپ پروشي بي هم اشرف غني کړي ده د اشرف غني حکومت او د جمهور رئیس د حکومت پراس کې موجود ول د لای د پراتس غنه بارډر منیجمنت کړي لای او حتی د دې یو وزیر د کابینې چې اوس هم د دې پارلماني چارو برحال وزیر درته مخامخ ویل چې د دومره پیسې اخیستې دي پلانې دومره اخیستې دي ابلې دومره اخیستې دي دوی ډریور خرڅ کړی دا واقع شاهد بیا خپل اول کابینې ته لاړ نو خپل بیا اول کابینې دا بل دا دغه خلکو څخه پوښتنه وکړي خپل اس کابینې ته ورغلی دا واقع چانس کابینې ته د کابینې د وزیر حیثیت کړی دا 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 بیا هغه باید وایي او پاتو ستاده پختنه پیسې کې پختنه د سب کارکېچ کې چې تا کارت دا مو ورکې کارکېچ کې دا انتخابات پښپګم اول خو زوایل سي پدې شپګم دې ځان کېدل شي بل رتوایل سي کدا انتخابات د هوا عالم نورستاني تر ریاست لاندې او د اشرف غني د ارګ مشتې ته د غلاندې حاکمیت لاندې وشي دا به څوک ومني څوک به مني ولکه په دعوی د لیس کې په خلکو باندې سي اوای د لیس کې دا په چا مني دا به نو کلکه خو خود په خود باندې دا مننه کوم قانې صاحب کور ودان سنګ صاحب کې انتخابات د خاغلی غنی تر مدیریت ته ریاست جمهور لاندې وشي دا په چا مني دا باید هم نه سره کې ونه مني کې ونه مني سره نو دوی د بابولال وای د فارون کسان راټول کړي وکړه په پاکستان دي سره کله روسي ته دي سره کړه یو مملکت کړه یو سفارت لمنه نيسي دا قابل له اهمیت هم نه دی او دومره قابل د تشويش هم نه خبره ده که اشرف غني په انتخابات کې و رای و نسی هم د رئیس جمهور د ولایت کې چپ تاسو ګوري اطراف کې ولایت کې ټول خلک په ودی په دې نه نه اطراف کې خلک ولا سیور په ډز ملي خلک ته دوست پنګ غلي ابراهيم زسه فقط لاند توګه باندې اوس نه فکر کوي چې انتخابات له چیلنج سره بل سیاسي اړخ نه مواجه وي هغه قانی سه وای چې اول خدا وای چې کې راي وي نه رئیس جمهور د بل په چای معنی غري نتایج انتخابات او کوم تخنیکی پروسه ده په لې سیاسي دي یعنی پس لرزد انتخاباتی پر نړۍ کې وصل له انتخاباتو کې خدا د نړۍ لومړنی دوام ځل دی یعنی پارلماني انتخابات هم پیش لرزد درلوده د اشرف غني د حکومت لاندې دا اولین انتخابات دي چې پیش لرزد ولري راغلو مسلې د جاسوسوالي ته څوک پاکستان سره دي د ملا عمر په وخت کې مسلو بابر راغی د غرمې ډوډۍ په وخت کې د ډیورن مسله سیا د کړ چې ملا عمر ته ټول د پاکستان لاس پوڅه ویلې د ډوډۍ نه وشاره مګم دغه سیاسون چې پرون په لاور کې ناستو کړای و هلې و دوی خبره د سولې او دوی ډیورن ډیر یاد و نو پیګم چې خی جاسوس تاسو چی شته وای لاس پوسه خی تاسو چی شته وای لاس پوسه کوم خلری کوم اسرخ ولای په سر باندې کې دا این دغه ټلیفونونه چې دوی په میز باندې د چا په میز باندې و دا و د طالبانو د سپورټ مسله د ایران هغه راغی مشاور د شورا امنیت راغی رئیس جمهور تیورس موږ طالبان سپورټ کوو د داعش په مقابل کې رئیس جمهور ته پوسه ستاسو څه کارای چې ما په داخلي مسله کې ګوتی وای د داعش په مقابل کې رئیس جمهور وزیر تیورس ورور د تای او چارواکي له ما سره قرارداد امضا کړای او رئیس جمهور په خبر نه و دا مسائل ستا انتخابات خدای وکاسه
د ما خبره سینه په شپږندې میزان نکیږي او کومسی ډیر بلانجمنی د ما هم غوښتنه له نوماندانو نه له خاغلي ولسمشر نه له سیاسیونو نه دا ده چې هغه خپل شخصي باورونه تیر سی راځئ اول د پروسې سلامت وساتئ چې آیا دا حکومت او دا اختلاف هم دی کې چې د پروسې سلامت یا سلابت چې دی یو تعداد د ښاغلي غني په لرې کېدو کې غواړي او هغه ښاغلی غني بیا ټیمې وایي چې نه د ده پښتون کې دی رئیس جمهور غني وایي چې زه د یم دنیا ګله ګلزار دی او مرتضوي د هر شی وایي اغه دی وای چې وروره تر پرونه زده د تاسرون ته حاجی وې ته ملا امام د جمعات وې نن چې زده لړڅنګ نه لري کړې ته په څلور کتابه کافری مشکل دې دوړو نه ده غنی ماته مهمه نه ده یو صدر دی او بیبی ګل د سبا په تیاره کې کینی زی ماته دا ولس مهمه ده دا وطن مهمه ده او دغه خلک چې مونږه ذاتی ولس نه غواړي یو ری بیبی ګل په خلکو باندې رولا په خلکو بیبی ګل سره ذاتی خلک نه غواړي چې کومه انګلیسه هم په خلکو باندې خوري ګل سي د افغانستان ولس بل شی غواړي د افغانستان ولس چې غواړي شفاف ټاکنې غواړي سالمه اداره غواړي سې اوس محل وینم زده ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې موږ ګډون وکړو کور مودان تاسو دې کوم مننه کوم چې ملتیا مو کړ تر بیا د خدای په امان